بسم الله الرحمن الرحیم MCSE نهم ویډیو 13 ورځې مو تاسو کلاسونه ویل یعنی کلاس A کلاس B و کلاس C ویل په 13 ورځې مو تاسو کلاسونه ویل کلاس A یو نتورک درې هوس کلاس B درې دوه نتورکا دوه هوس کلاس C کې درې نتورکا او یو هوس خبره چې ده د کلاس D پلوریزم یعنی what is کلاس D دا موږ سره نستعمالیږي یعنی په لوکل ایریا نتورک کې نستعمالیږي فارمیټ اف کلاس D خو زیاتره نه مونږ اورېدلي دي چې وایي ولا فیوچر کې راځي او ټسټنګ دی او پلان کې دی او ډینګری دی دلې راځو وایو چې د دې فارمیټ یعنی نتورک او نتورکس په همدې طریقه اته او اته دي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه او اته لکه څنګه چې موږ سره هماغه یو فارموله ده یعنی ډېر آسان فارموله ده چې څه وایو مونږ یعنی how to find class D network range کلاس A دپاره فرست بیټ و کلاس B دپاره سیکنډ بیټ و کلاس C دپاره چې ده دریم بیټ و بیټ اور آن بایک خو په دې کې مونږ سره چې ده څلورم بیټ ایس آف بایک او ریمیننگ بیٹ بسو کے بیٹ اور آن بائک هماغه یو خبره ده یو بیٹ دوا درې څلور پنځه شپږ اووه او اته ده شو څه شی ده مونږ سره یو سل اته ویشت څلور شپېته دوه دېرش شپاړس اته څلور او دوه او یو شو ټوټل چې کومونګه 255 د ماینس د 1400 مساوي کېږي 2 3 9 رینج اف کلاس D کلاسي سو پورې برادر کلاسي څومره پورې ستانه پښتنه کړم کلاسي څومره رینج ځان ته وایم تا ته وایم 240 نواله تر څو پورې 209 ها په دې کې خو موږ سره هوس نشته ها کلاس D چیرته استعمالیږي نوٹ کلاس D is used on Cisco routers یعنی not use in local area network خو لوکل کې نه استعمالیږي راځو صبر کوه in Cisco router one of protocol یو پروتوکول ده په Cisco router کې ښه protocol by name of rep version 2 rep version 2 نا مطلب یعنی routing information protocol version 2 ته ویل کېږي یعنی use for broadcasting یعنی مطلب څه شی ده زما یو برانچ جلال آباد کې د سسکو راوټر لر بل برانچ زما چې د سسکو راوټر په کابل کې ده په همدې طریقه انټرنیټ ده انټرنیټ کیبل را اخلم په دې راوټر کې لګوم انټرنیټ کیبل را اخلم په دې راوټر کې لګوم نمونه هم درته ولیکم چې بیا غلط نشي یعنی دا زما چې د جلال آباد شو برانچ دا زما چې د کابل برانچ فکر دی وی چې دا سسکو راوټر ده یعنی راوټر به ورته سره ولیکم دا هم ما سره چې د راوټرز ده
دلته ما سره چې دی یو سویچ هم موجود هر برانچ یو سویچ لري لوکل ایریا نیټورک دپاره دلې ما سره چې دی سرورونه دي یا کلاینټس دي خو یا ایډیشنل دي خو پیسیز دي دلته هم چنانس راځم دلته څه کوم راوټر نه فاست انټرنیټ نه کیبل سویچ کې سویچ نه بعد کیبل پیسیانو سره کنیکټ کیبل خو جوړولی شي سټریټ کیبل دی غونډه ښه په همدې طریقه زه راځم دې راوټر ته چې دی آی پی ورکوم دی فاست انټرنیټ ته آی پی ورکوم هغه هم چې دی لکه 10.0.0.0.1 زما د دې پیسیانې آی پیانې به 10.0.0.2 او 3 او 4 او 5 6 لکه داسې به ځي زما دا بل برانچ دی دا به آی پی لري هر کله چې د خوښه راځي 20 نیټورک هر څه چې حالي زما چې دی د دې پیسیان چې دی آی پی ادرس به 20.0.0.2 او 3 او 4 5 وغیره زه دلته چې دی ما نت کنیکشن اخیستی زه دلته د آی سپي نه چې دی یوه پبلیک آی پي علمه پبلیک آی پي خو شاید ما ته 1111 یې ورکړی وي په همدې طریقه بل آی سپي دی هلته پبلیک آی پي هغې له شاید چې دی 2.1.1.1 ورکړی وي زه دلته راځم چې دی پروتوکول استعمالوم ولې دا برانچونه چې مونږ کنې کوو نو ترو پروتوکولز کنې کوو ډایرکټ خپل هوایي نه کنې کېږي یا به سټیټک راوټ کوم یا به ریپ کوم ریپ 1 کوم یا به ریپ 2 کوم یا به یا جی آر پی کوم یا به او اس پی اف کوم یا به آی جی آر پی کوم یا به بی جی پی کوم څو قسم پروتوکول زه لرم دا مربوط د سی سی ان ای او سی سی ان پی او سی سی ای او دغه کورسونه دي دلته چې مې کله استعمال کو خو دلته مونږ سره کلاس دی موضوع ده او دلته ما سره چې دی پروتوکول ویل شوی ده چې هغه ریپ ورجن 2 ده یعنی راوټینګ انفارمیشن پروتوکول ورجن 2 ته ویل کېږي ما دلته برانچونه کنیک کو د څه په واسطه د ریپ ورجن 2 په واسطه مې کنیک اوس چې کله تا د ریپ ورجن 2 په واسطه د کنیک تا ته صرف او صرف شاید په پانتون کې ویل چې ریپ ورجن 2 راوټر ریپ او نیټورک او ورجن 2 بس کنیک شو خلاص شو نه دلته به ته د براکاس دپاره آی پی به سټ کړې چې د دې برانچ نه دغه اپډیټ دا بل برانچ ته لاړ شي او د هغې برانچ نه اپډیټ چې دی باید دلته راشي نو په دې ځای کې چې دی مونږ څه شی کوو کلاس ډي په لورې ځو مونږ نه سټ کوو دغه ریپ ورجن 2 چې مونږ استعمالو نو په دې ځای کې چې دی دا یو آی پي پورته کوي خپله بای ډیفالټ په دې ریپ ورجن 2 کې تیار بای ډیفالټ د آی پي سټ ده کوم آی پي سټ ده 240.0.0.9 که چیرته ته ریپ ورجن 2 نه کې او اس پی اف کې او اس پی اف خو پیژنئ اوپن شارټ سپاټ فاست او اس پی اف د لارې نه ریپ ورجن 2 په واسطه مونږ څو برانچ کنې کولی شو 15 برانچز شپاړسم انریچیبل دی په او اس پی اف 43 بیلینز ملکونه کنې کولی شو بیا هر یو ملک کې 15,515 برانچونه کنې کوو اوس که مونږ او اس پی اف استعمالو نو په او اس پی اف کې چې دی د آی پي بای ډیفالټ چې دی سټ ده مونږ سره اوس ته خپله فکر وکړه چې آیا دا کوم فیوچر میوچر کې راځي دا فیوچر میوچر نه دي دا په همدې پروتوکولونو کې سټ دي تیار خو څه دپاره چې د یو برانچ نه اپډیټ بل ته لاړ شي د بل برانچ نه چې د اپډیټ دی لاړ شي مشکل خو نشته یعنی هیڅ کله مونږ دا نشو ویلی چې ولا کلاس ډي او کلاسیک چې دی کمینګ آن فیوچر نو کمینګ آن فیوچر نو دا ولې غضبموري چې دی پیوجن 6 راغله آی پیوجن 6 ولې راغله ولې په همدې باید کار کېده بیا هغې نه بعد آی پیوجن 6 به دی راتله دا کلاس ډي وعید چې دی مونږ سره استعمال شوي دي خو دلته چې دی زیاتره استادان داسې دي لکه خاص کر د پوهنتونه بیچارهګان ډېر کم هغه دي پریکټیکل انوایرمنټ باندې دومره هغه نه وي هغې صرف چې دی لیدلي دي چې ورونه چې دی فیوچر دی او ټسټنګ دی او پلانکې دی او ډینګری دی خو دا شیان چې دی مونږ سره عملي ده چې کله تاسو سیسیانې هم ویله بیا دا شیان زه تاسو ته عملي چې ښیم ولې دلته بیا مونږ په راوټر کې چې دی کمانډس لګو که اوس صرف ورجن 2 وي په نامه د ډیباک هم به اورېدلی وی ډیباک آی پی ریپ کله چې مونږ دا استعمال کو دغه بل راوټر مونږ ته اپډیټ ښودل کېږي چې 1.5 سکنډ بعد مونږ ته اپډیټ راځي چې هغه ویښ دی که هغه ویده دی نو په دې ځای کې دا زمونږ اپډیټ چې ځي او راځي په دې ځای کې ما ته چې دی دا کلاس ډي ما ته ښودل کېږي چې ستا اپډیټ لاړه د هغې نه اپډیټ راغله یعنې دغه کلاس ډي مونږ سره په ریپ ورجن 2 او او اس پی اف کې استعمال شوي دي مشکل خو نشته پوه یاستئ
یعنی هیڅ کلم چې دی که چېرته کوم کس استاز مستاز وي او هغه چې دی لکه سیسنی سیسنپي او دا شیان چې دی لکه ټیچرس وي لکه زور ټیچرس وي نو هغې له دا خبره مو وایه چې ولا چې دی کلاس ډي او وي چې دی فیوچر راځي پلان کې هغه د بندی کلاس ډي و ای چې دی استعمال شوي دي هغه موږ سره په پروتوکولونو کې استعمال شوي دي ښه بل چې دی موږ سره چې دی زه د کلاسي په لوري ځو دا هم به ووایو دا دواړه یو شی ده خو صرف لکه یې چینج ده دا ار جی ار پي او آی جی ار پي ده خو خیر وبه وایو what is class E format of class E خاصه ده موږ سره نتورک او بیا نتورک دا څنګه چې وایي کلاسي 15 مودل تراشه 15 کورم نتورک او خو یو ورځ مې یو کس لیدلی او هغه چې دی کلاسي ته هغه کوله هغه 15 کور د کوم ځای شو دا خو ټول 4 کوره دي 15 به نه زیات کړه بل سره موږ سره په همدې طریقه چې دی اته او شو اتم ښه یو دوه درې دا څلور لس اته یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته بس پوره به وي پوره شو زه دې نه بعد چې دی په همدې طریقه ما هغه فارموله how to find class E څه شی network range first second third fourth and پنځم off خالی مینس به یې کوو 255 نه نور خو پوهېږئ څونه مینس ده اته پاتې کېږي موږ سره 200 څلور اووه څلوېښت ښه د دې رینج څه شی شو موږ سره رینج آف کلاس ای هغه 209 شو که نه 240 نه واله تر څو پورې شو 200 څلور اووه ښه نوٹ کلاس ای not use اول خو ته ولیکم چې not use in local area network local کې استعمالي use on Cisco کې استعماليږي دلته موږ سره یو بل ډیوایس د په نامه د ایسا راوټرز فایروال دی هغې کې موږ چې دا استعمالو د هیکینګ د مخنیوي دپاره موږ ایسا راوټر لګو خو دا کورسز دی چې اوس پکې داخلېږي خبره بل خواته ځي سیسکو راوټرز ښه سیسکو راوټر کې کوم یو موږ سره ای آی جی آر پي په نامه دی یعنی انهایس انټر ګیټوی راوټینګ پروتوکول په نامه دی ښه دا هم څه دپاره دی از یوز فور اپډیټینګز منوګرام ته ځو هغه څخه به پوه شو هماغه شی ده هغه هم چې دی څه فضول لرې که خو دوه راوټرې دي موږ سره سویچ مویچ نه به تیر شو دا وین شو موږ سره د انټرنیټ کیبل چې دی دلې راغله د انټرنیټ کیبل چې دی همچنان دلې راغله خو دواړه برانچونه چې دی کنیکټ دي یا به ای آر جی آر پي استعماله و یا به آی جی آر پي به استعماله دغه دوه پروتوکولز دلته مونږ څه شی کوو کله چې آر جی آر پي آی جی آر پي استعمال کوو په دې آر جی آر پي او آی جی آر پي کې دا مونږ نه سیټ کوو دا خپله بای ډیفالټ سیټس دي په دې کې مونږ سره چې دی څه شی ده د اپډیټ دپاره آی پي وي بای ډیفالټ 240 دی څه شو څلور دغه 240 ډاټ لاس او ډاټ نهه دي مونږ سره دا بای ډیفالټ سیپ دي اوس وګوره دا د کوم کلاس مربوط ده ای کلاس مربوطه دي یعنی د دې په واسطه څه کېږي مونږ سره د دې په واسطه مونږ سره اپډیشنز کېږي د یوې راوټر نه چې بل ته ځي د بل راوټر نه د بل ته ځي لکه د دې اپډیشن نه مطلب څه شی شو اپډیشن وایو خو نه پوهېږو چې اپډیشن نه مطلب زه چې دلته په راوټر کې خپل د دې فاسټ انټرنیټ آی پي چینج کوم ټایم چینج کوم یا چې د مثال سیریل پبلک آی پي چینج کوم نو ډایرکټ زما د راوټر نه چې د هغه بل راوټر ته چې د اپډیټ ځي دلته چې دا راوټینګ پروتوکول دا په دوه حصو تقسیم دي ښه یو اسټیټیک په نامه ده بل ډاینامیک په نامه دي اسټیټیک هغه دی چې په دې کې یو اسټیټیک ده بل ډیفالټ ده او په ډاینامیک کې چې دا موږ سره ریپ 1 ریپ 2 یا جی آر پي او اس پي یا بي جي پي دا ټول ډاینامیکس دي
او دغه کلاس ډي و ای چې دی ګوره زمونږ ټول خبره چې دی په څه کې دی په دې ډاینامیک مربوطه دي چې کله مونږ ایډیټس کوو نو دا به اتوماتیک چې دا بل برانچ ته خپله زمونږ ایډیټس دي یعنی ضرورت نشته چې هغه برانچ بیرته زما زور ریکارډ ختم کړي او نوی ریکارډ واچ مستقیم هم د دې په واسطه زما دا نوی اپډیټ چې دی هغې له ځي هغه خپله چې دی څه کېږي د هغه په راوټر کې زما زور ریکارډ ختمېږي او دا نوی ریکارډ مې ورباندې ریپلیس کېږي ګوره مونږ چې دوه برانچونه کنې کېږو ډاینامیک مربوطه مونږ چې دوه برانچه کنې کېږو مو دا کنیکټ شو اوس ما خپل فاسټ انټرنیټ ختم کړ فاسټ انټرنیټ آی پی مې ختم کړ دا پرایویټ مې ختم کړ دومره خو کنسپټ لرئ فاسټ انټرنیټ څه ته وایي او سیلر څه ته وایي یا نه پوهېږئ بیخي نه پوهېږي ښه زه بیا سیسانۍ کوم چې دی بیا دا شان سره به خبرې کوم دا اوس سیسانۍ خواته خبرې ځکه فاسټ انټرنیټ درته وایم دا مونږ سویچ سره کنې کېږو دې له مونږ پرایویټ آی پی ورکوو سیلر دپاره مونږ پبلیک آی پی ورکوو دا بیا خبره بل خواته ځي خو دومره کنسپټ والی چې دا د اپډیشن دپاره که سیسانۍ هم ویله بیا انشاءالله تعالی دا ټول شیان ته عملي ښیم سیټ کوې نه دا بای ډیفالټ سیټ دی هلته چې مونږ کله ډیبګ کمانډس ولګو نو دا بیا مونږ ته صفا ښودل کېږي چې ګوره کلاسي شو کلاس ډي شو رښتیا زمونږ کلاس ډي په واسطه اپډیټ ځي او رښتیا مونږ سره د کلاسي په واسطه اپډیټ راځي مشکل خو نشته پوه یاستئ ښه څه وکړو ایپیوژن 6 یا دا هغه وکړو پی بی ایکس ښه هفتې پوره چې دی په خیر چې دی ایپیوژن 6 شروع کړو ښه په دې زمونږ هم کنسپټ چې دی دومره کلون دی د 20 نه بعد چې کوم کلاس راغلی راځي څه حصه د په دې زمونږ هم مغزه نه رسو خو یعنی اصلي قانوني لحاظه چې دا تر 20 ته پورې دي او بل کلاس نشته دی چې مونږ وایو چې بل کلاس راځي یا به راځي یا نه راځي والله یعلم نه دا نور دا قانون بیا څنګه وایي هر یو کلاس دپاره مونږ څه شی کوو یو بیټ آن کوو که نه بند کوو آف کوو و آن کوو هر یو کلاس دپاره مونږ یو بیټ آف کوو که فکر هم وي تر اوسه پورې خو مونږ غلط نه یو تللی ډایرکټ سیده په سیده تللی نو دلته چې کلاسي دپاره مونږ څه شی کوو یو بیټ چې کله آف کوو فکر هم وي نو هغه 20 راځي هغې له خو مونږ 255 نشو ویلی یعنی زی خو ما تر اوسه نه دی لیدلی چې آیا 200 مثال چې دی 8 یا 9 یا 50 کوم شی ته یو شوی وي دا ما نه دی لیدلی تر 20 ته پورې مې لیدلی 20 چې دی 220 چې دی دا ایس آی راوټر دپاره دی اوس دا 8 9 او دې ما هم کولی شو چې ته مې له 50 خو بیا دلته ما سره د دې سوال جواب نشته دی که دا کوم ډیوایس ته یو شوی دی تر 20 ته پورې مې لیدلی چې هغه په ایس آی راوټر کې استعمال شوی دی اوس 8 9 او دا 50 دا ما نه دی لیدلی شاید اوسې ویلی نشم خو ډیوایس ما نه دی لیدلی چې دا کوم ډیوایس کې به وي والله یعلم زه چې څومره سره بلد یم ما نه دی لیدلی بندې کړم دا